سلامونه ماخام په خیر. نن چهارشنبه د 1398 هجری لمریز کال د اسد د میاشتې دوهمه او د 2019 میلادي کال د جولای د میاشتې 24 نیټه وه. خبري ساعت ته ښه راغلی. پیل د مهمو خبرونو له سرټکو پر ولسمشر د مصلحتي ګمارنو تور امرالله صالح اعلان کړی و چې نور څوک نه مقرریږي. خو څو ساعته وروسته ترې ولید تمیم هند کې افغان سفیر او فرحان یوسفزی د کرکټ بورډ رئیس ګمارل شوی. د ده په نامه چا کار کوه؟ هر څوک چې دوسیه لري هغه ښه سړی دی. که د ده په نامه چا کار نه کوه چې هغه ملایق وي، ښه سړی وي، د دې وطن وطنپرست انسان وي، ملتپرست انسان وي، پر دې ولس یې زړه سوځي، هغه بد سړی. د ټاکنیزو درغلیو په اړه د عطا محمد نور ګواښ وایي که د ټاکنیزو درغلیو مخه پرې نیول کېده نو آن طالبانو سره به هم یو ځای شي. یک حکومت متقلب مستبد دکتاتور نمیپذیریم. او ولو به بحران بشه، به جنگ بشه، ولو یوجا شدن با طالبان بشه. ټاکنو کې د طالبانو د احتمالي ګډون هرکلی. عمران خان ویلي طالبان باید ټاکنو کې ګډون وکړي. اجرایه رئیس وایي هرکلی یې کوو خو حکومت سره دې خبرو ته کښېني. هرگاه طالبا حاضر شوند که با حکومت افغانستان بشینن و صحبت بکنن و یا در پروسه های ملی دموکراتیک افغانستان شامل شود، دروازه برویشان باز است. د بشري حقونو کمیسیون نابینا کمیشنره بنفشا یعقوبی یو لیسانس دوه ماسترۍ لري خو نابینایانو لپاره یو خیریه بنسټ هم جوړ کړی. او پر روسیه د جاپان او سویلي کوریا د هوایي حریمونو د ماتولو تور روسیه او چین ګډې فضایي مانورۍ پیل کړي. خو سویلي کوریا او جاپان وایي روسیه الوتکې آن د دوی حریمونو ته ننوتي. بشپړ خبرونو ته اخر اغلی زه سید شینواری. له هغې څو ساعته وروسته چې د دولت سازانو د ټاکنیزې ډلې لومړي مرستیال امرالله صالح د ولسمشر لخوا د نویو مقرریو د بندېدو ډاډ ورکړی. د ولید تمیم په نوم یو کس هند کې د افغانستان سفیر او فرحان یوسفزی د افغانستان د کرکټ بورډ رئیس ټاکل شوی. ولید تمیم د نفتو او ګازو د تصدۍ پخوانی رئیس دی چې د لوی څارنوالۍ په وینا درې د فساد دوسیه هم ورپسې دي. په همدې حال کې د ولسمشرۍ نوماندان پر رئیس جمهور نیوکه کوي چې ټاکنو کې د خپلې بریا لپاره مصلحتي ګمارنې روانې کړي دي. یوه سرچینه د بهرنیو چارو وزارت له لوري جمهوري ریاست ته په نورو هیوادونو کې د افغانستان په سیاسي استازولیو کې د ګمارلو په موخه د 16 تنو د نوملړ د لیږلو خبر ورکوي. دغه سرچینه یو له دغو 16 تنو د هند د سفیر په توګه د تیلو او ګازو د تصدۍ پخوانی رئیس ولید تمیم بولي، هغه څوک چې د لوی څارنوالۍ په وینا په دې اداره کې د فساد درې دوسیې لري. قضیه که تحت نام اختلاس تحت کار سانوالی قرار گرفته، همکارای ما ایره زیر بررسی خود دارن. در میاد قانونیش تحقیقات همکارای ما تکمیل خواست شد و پس از اکمال تحقیقات نتایج و یافته ها شریک میشه. که چه هم جمهوری ریاست په هند که د سفیر په توګه د ولید تمیم ټاکل کېدل نه تایید او نه ردوي، خو ښاغلي تمیم په خپله د خپلې ټویټر پر پاڼه په دې تړاو خبر تایید کړی دی. په داسې خلک مقرریږي چې هغه خپله دوسیه ولري په څارنوالۍ کې او دوسیه یې لا تر اوسه ختمه شوې نه وي، یا یې برات نه وي اخیستی، دوی په وظیفو مقرری نو دا دوی سا وکوي. کسی که سفیر میخواهی تعیین بشه و او پرونده داره، خود او کشوری که بالاخره ای سفیر میشه او رو میشناسه، او به عنوان یک جنایتکار به او نگاه میکنه. دلیلی که می آوردیم فیصدی خود دولت پول میگرفت، در اکانت دولت جمع میشد، خلاص ای چی کرد؟ پول تبدیل کرد به تیل. تیل خودش فساد است. د دوو تورونو په تړاو مو په خپله د ولید تمیم نظر ترلاسه نه کړای شو. اخوا فرحان یوسفزی د ولسمشر غني لوري د کرکټ بورډ نوی رئیس ټاکل شوی دی. نوموړی ولسمشر غني ته له نږدې کسانو بویل کېږي. د جریان چندین سال پول هنگفته را به میلیون ها دلار اینا جمع کردن. طبیعی است که وعده کرده که بر انتخابات کمک میکنه و پولش از پیشش گرفته و خودشان سفیر کرده و پرونده هایشان به اصطلاح از لوی سرانوالی مثل که از آقای دیگر کشیدن، از اینا رو پرونده هایش گم میکنه. ده ده پنام پچه چه کار کوه؟ هر چوک چی دوسیه لری هغه ښه سړی دی. که ده ده پنام پچه کار نکوه چه هغه ملایقی ښه سړی دی، ده ده وطن وطن فرست انسانی، ملت فرست انسانی، پر دی ولس زړه سوزی، هغه بد سړی دی.
د نوی ګمرنو په تړاو تر غڅو ساعت وروسته خبر ورکول کیږي چې راتلونکو ټاکنو کې د ولسمشر غنی د ټاکنیزې ډلې لومړی مرستیال امر الله صالح د ولسمشر لوري د دغه راز ګمرنو د درولو ژمنه وکړه. رئیس جمهور فعلی که همزمان با رهبری اداره کشور یکی از کاندیدات انتخابات ریاست جمهوری نیز است، از هر گونه عزل و نصب کمباین انتخاباتی به نفع وی و تیم دولت ساز تلقی گردد، از تاریخ نشر این اصولنامه تا زمان اعلان نتایج انتخابات ریاست جمهوری خودداری میکند. تر دې وړاندې ولسمشر په ځلونو د ولسمشر ټاکنو د نوماندانو له لوري پر له وخته مخکې کمپاینونو د ټاکنو لپاره له حکومتي سرچینو پر ګټې اخیستنې او د خلکو د پام د راخپلولو په موخه د پرانیستل شویو پروژو پر بیا پرانیستلو تورن شوی دی، خو دا تورونه د ولسمشر ماڼۍ له لوري بې بنسټه بلل شوي دي. د جمعیت اسلامي اجرایه رئیس ګواښ کړی دی که له درغلۍ او د ډکو انتخاباتو مخنیوي ته اړتیا شوه نو ان له طالبانو سره به هم یو ځای شي. عطا محمد نور اتلو نیوز سره په ځانګړي مرکه کې ویلي که ولسمشریزو ټاکنو کې دا وار درغلۍ وشوه هیواد به د یو سخت بحران خواته ولاړ شي. نوموړي دغه راز افغان سوله کې د ګاونډیو هیوادونو د رول پر اهمیت هم ټینګار کړی دی. د جمعیت ګوند اجرایي رئیس په دې باور دی که د ولسمشرۍ راتلونکې ټاکنې هغه ډول چې په کار دي مدیریت نه شي، د 2014 کال د ولسمشرۍ ټاکنو په څیر به له ننګونو سره مخ شي. میایم سر 2019، اگر مدیریت نشه میگم او اروپایی او امریکایی، شما که هر تقلب سر ما تحمیل کردین، اگر باز این کار شما بکنین افغانستان مستقیم به بحران میره. د بلخ د پخوانی والی وایي په ټاکنو کې د درغلۍ په اړه به له هر ډول عمل کار واخلي. به هر قیمت شوه ما سر گردای خود هیچ حکومت متقلب مستبد دکتاتور نمیپذیریم. او ولو به بحران میشه، به جنگ میشه، ولو یوجا شدن با طالبان میشه. عطا محمد نور همدا ډول له ټاکنو وړاندې د سولې په اړه یوې پایلې ته پر رسیدو ټینګار کوي او په دې برخه کې بیا د ګاونډیانو همکاري اغیزمنه بولي. پاکستان گفتم در گذشته خرابی زیادی در افغانستان کرده، ما دید نادیده نبگیریم. ما خودم از زید پاکستان بودیم، ولی امروز معتقد بیستیم که مشکل ما با پاکستان باید از نظر دیالوگ و تامین منافع هر دو طرف و احترام به منافع ملی هر دو طرف باید حل شود. عطا محمد نور اوزوی د مسکو د غونډې ګډونوال هم و، خو له دې غونډې وروسته بیا دوحه کې د بین الافغاني غونډې چوکاټ کې نږدې 60 تنو دیني عالمانو، د سیاسي ګوندونو غړیو، د مدني ټولنو استازو، خبریالانو او نورو ګډون کړی و. د ملي والی حکومت په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې بیا د طالبانو د ګډون د احتمال هرکلی کړی دی. اجرایه رئیس وایي طالبان له افغان حکومت سره تر خبرو وروسته کولی شي چې راتلونکو ټاکنو کې برخه واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان لومړي وزیر ویلي د افغانستان ولسمشریزو ټاکنو کې باید د طالبانو په شمول ټول لوري شریک وي. عمران خان د امریکا د سولې انسټیټیوټ ته وینا کې دغه راز ټینګار کړی ده چې پاکستان ته له ستنېدو وروسته ولسمشر غني سره خبرې کوي او طالبانو سره به هم ویني تر څو دا ډله افغان حکومت سره خبرو ته وهڅوي. د پاکستان لومړی وزیر چې امریکا ته د خپل سفر په درېیم ورځ هم د دې هیواد له چارواکو پر لیدنو بوخت دی. د امریکا د سولې انسټیټیوټ کې د وینا پر مهال د افغانستان ټاکنو کې د طالبانو پر ګډون ټینګار کړی او زیاتوي پاکستان ته له ستنېدو وروسته به په دې اړه له طالبانو سره وګوري. ما د طالبانو منځ کې باور درلودلی او هغوی غوښتل له ما سره وویني، خو افغان حکومت ونه غوښتل چې زه له هغوی سره ووینم. ما هم له هغوی سره ونه کتل، خو له ولسمشر ټرمپ سره تر لیدنې او ولسمشر غني سره له خبرو وروسته هغه مهال چې پاکستان ته وګرځم طالبانو سره به وګورم او هڅه کوم چې هغوی له افغان حکومت سره خبرو ته راوبورم. افغانستان کې باید ټاکنې ټول ګډون وي څو طالبان هم پکې ګډون وکړي. د امریکا د ولسي جرګې رئیس هم د افغانستان د سولې په اړه د پاکستان پر ونډې غږیږي. امریکا له پاکستان سره خپلو اړیکو ته ارزښت ورکوي. موږ تمه لرو چې له ترهګرۍ سره د مبارزې، د سیمې د امنیت، د افغانستان د سولې او له طالبانو سره د مصالحې په برخه کې ښه لیدنه ولرو. د ملي یووالي حکومت وایي طالبان له حکومت سره تر خبرو وروسته کولی شي په ټولو ملي پروسو کې ګډون وکړي.
هرگاه طالبان حاضر شوند که با حکومت افغانستان بشینن و صحبت بکنن و یا در پروسه های ملی دموکراتیکی افغانستان شامل شود، دروازه برایشان باز است. خو یو پخوانی طالب قومندان بیاوی افغانستان کې د بهرنیو عسکرو په وجود کې طالبان نه غواړي ټاکنو کې ګډون وکړي. دا انتخابات چې دوی کیم د ملت په وجه کوي چې ملت دوی انتخاب کړي، نو بیا ضرور دی چې د ملت قدردانی وکړي، نو د ملت په رایه به ځي. د ملت رایه په دې باندې ده چې انتخابات وځنډېږي او صلح رامخته. زلمی خلیلزاد هم کابل ته د خپل سفر په دوهمه ورځ د ملي والی حکومت له مشرانو سربیره له ځینو سیاسینو سره لیدلي. ویل کېږي چې هغه به له کابل وروسته قطر ته لاړ شي څو له طالبانو سره اووم پړاو ځنډېدلې خبرې بیا پیل کړي. د ټرمپ د څرګندونو دوه ورځې تیر شوې، خو لا موضوع سړه شوې نه ده او افغانستان کې بېلابېل غبرګونونه په دې تړاو روان دي. د ولسي جرګې د نننۍ ناستې ډېره برخه بحثونه هم دې موضوع ته ځانګړي وو. بلخوا هېوادوال وایي چې حکومت باید د ټرمپ څرګندونو ته توند غبرګون ښودلی او باید چې په دې تړاو کابل کې د امریکا سفیر هم اعزار کړی وای. د دوشنبې په ورځ سپینه ماڼۍ کې له عمران خان سره د لیدنې پر مهال د امریکا ولسمشر وویل که جګړه یې ګټلی افغانستان به د ځمکې پر مخ نه وای. هغه خبره چې اوس سخت غبرګونونه په ځان پسې لري. د چهارشنبې په ورځ د ولسي جرګې غړو د دې موضوع په اړه غبرګون وښود. به جای توهین به این ملت سربلند و به جای سخنان کاملا غیر مسئولانه، برو کم تاریخ این سرزمین و این ملت رو بخوان که بفهمی با چگونه ملتی سر و کار داری. ترامپ لیوانه ده، زکه دا سیاستمدار نده، دا تاجر ده او دا امریکا پالیسی او دا غی دو اغاست راجزیکی ده چه زمان سر اڑی که لری، زمان دوستان پاتیشی بی، زمان تقاضا ده دا چکمت تیمان تاجل ده ده خبرو جواب راکی. ورته وخت کې هیوادوال هم د ترامپ پر خبرو سخت غصه دی. ما باعث یک جوان برای ما بسیار مایوس کننده بود. یک گفته های یک شخص سیاستمدار نیست، بلکه یک گفته های است که از روی احساسات گفته شده. یک حرف یلعی زد آقای ترامپ. افغانستان یک کشوری که چند دهه جنگ ایر ثابت کرده که افغانستان یک کشوری نیست که بیای به زودی نابود بشه. یو شمیر هیوادوال بیا په دې اړه د کابل غبرګون د بسنې وړ نه بولي. عامل از اتهامات یا توهینی که بر مردم افغانستان شده این میدانم که ما یک سیاست مشخص نداریم و سیاستمدارای ما بین هم دیگه مشکل بسیار کلانی دارن. ما از دولت افغانستان خواهان از هستیم که سفیر امریکا را احضار نماید و توضیحات هرچه بیشتر در مورد از این مسئله داشته باشه. د سه شنبه پر از افغان حکومت په یو اعلامیه کې ولیکل افغانستان سره د امریکا همکاری پر دو اړخیز احترام ولاړه ده او همدا ډول یې له امریکا وغوښتل چې د ترامپ د خبرو په اړه وضاحت ورکړي. په همدې ورځ یو شمیر سیاسونو هم د ترامپ د خبرو په اړه بېلابېل غبرګونونه ښکاره کړل. او د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون لپاره یوه نابینا کمیشنر هم راغلی چې یو لیسانس دوه ماستری یې کړي. بنفشه یعقوبی وای یو کال وړاندې خبره شوه چې د کمشنرانو یوه څوکۍ معلولانو ته ځانګړې ده، نو راغله او خپل اسناد دې څوکۍ ته وسپارل. بنفشه یعقوبی 33 کلنه ده او له دې وړاندې د لوی څارنوالۍ کارمند پاتې شوې. نومونه هم مهاله د یو داسې بنسټ مشره هم ده چې د نابینایانو د ژوند د ښه والي لپاره کار کوي. بنفشه یعقوبی د بشر حقونو خپلواک کمیسیون یواله تازه کمیشنرانو څخه ده. هغې د فارسي ژبې په ادبیاتو کې لیسانس کړی او د حقوقو او سیاسي علومو سربیره په نړیوالو اړیکو کې هم ماستری لري. اجازه داشته بود در افراد دارای معلولیت هم که در این بخش اپلای بکنن. ما هم اپلای کردم و فکر میکنم 4 یا 5 امتحان یا انترویو رو پشت سر گذاشتم تا در نهایت در واقع معرفی شدم. بنفشه یعقوبی چې 33 کاله عمر لري وایي یو له اصلي موخې د بشر حقونو په اړه د هیوادوالو د پوهاوي زیاتوالی دی څو د معلولانو او نابینایانو حقوق هم تامین شي. آماده خدمت رسانی هستیم برای مردم. امیدوار هستم که دوستا تشریف بیارن، صحبت بکنن. کسی که مشکلی داره، بحثی داره، صحبتی داره، ما را از نظریات خودشان مستفید بسازن تا بتانیم که به صورت بهتر، مفیدتر و مستمرتر کار بکنیم. بنفشه یعقوبی له دې وړاندې لوی څارنوالۍ کې کار کاوه او همدا ډول نابینایانو ته د مرستې رسولو یو بنسټ مسؤوله ده. یا چند تا ویژگی دارن، یک جوان هستن، دو
با انرژی هستند، بک‌گراند گذشتهشان سوال برانگیز نیست و اینا شاید با ویژگی‌هایی که دارند غیر سیاسی تر، غیر قومی تر، غیر جانبدارانه تر مسائل مربوط به نقض حقوق بشر در افغانستان را پیگیری بکنند. د بنفشی ترڅنګ ولسمشر هم دا ډول دی فرمان له مخې اسدالله یوسفی، محمد ایوب یوسفزی، سید احسان خلیق، شبنم صالحی، شکر الله مشکور، محمد نعیم نظری او رازی سیاد د بشر حقوقو خپلواک کمیسون نوی کمشنران ټاکلی او شهرزاد اکبری بیا د دغه کمیسون رئیس غوره کړی دا. لنډه د مکو بیرته راځو. د خبرونو دوام. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي له دولتي امکاناتو څخه د ناوړه استفادې او د ولسمشرۍ نوماندانو لخوا د خلکو د سپکاوي او تحقیر په تړاو ګڼ شکایتونه ورسېدلي دي. کمیسیون وایي دغو نوماندانو ته اخطاریې هم استولې دي او څو ورځې وروسته به یې په دې تړاو بشپړې پلټنې هم اعلان شي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون دا غړی وایي د یو شمېر نوماندانو لخوا له وخت مخکې د ټاکنیزو کمپاینونو د پیل په اړه یو شمیر شکایتونه ثبت شوی دی. انواع و اقسام شکایت متفاوت است. در بخش تحلیل و بررسی ما قرار داره و ما در روزای نزدیک و خیر به او شکایت رسیدگی میکنیم. شکایت مختلف است از دیگه استفاده از امکانات مردم افغانستان، از امکانات دولتی هم هست. با اساس ماده 98 قانون انتخابات که توهین و تحقیری از یک کاندید مشخص است از طرف کاندید دیگه او هم هست، مستند هستند. پر ټاکنو د څار یو شمیر بنسټونه بیا پر ټاکنیزو کمیسیونونو د ځینو سیاسیونو د اغیز په اړه اندېښنه ښیي، خو ټاکنیز کمیسیونونه بیا پر خپلې خپلواکۍ ټینګار کوي. دنیا په ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې د حکومت د مداخلې په اړه باندې کوم څه شواهد او اسناد لري؟ ډېره به ښه اوسېږي چې دوی د اسنادو ثبوتو سره دوی وړاندې کړي او یا هم ملت ته وښیي. خو پر ټاکنو د څار بنسټونه بیا یو شمیر نوماندان په ځانګړي ډول د ملي یووالي حکومت مشران له دولتي امکاناتو د ټاکلو لپاره پر ګټنې تورنوي او په دې اړه کمیسیونونو پر پریکړو بې باوره دي. یک سلسله رابطه های مستقیم غیر مستقیم ایجاد شده بین تعداد از کمیشنرها و همو تکت های انتخاباتی و بعضی از نزاکت هایی که این کمیشنرها برای خود ساختن به دلیل امین نزاکت ها تلاش میکنن که سکوت اختیار کنن و وظیفه خود و مسئولیت خود اینا انجام ندن. اینها نمیخوان که مناسبات خود با تیم انتخاباتی خراب بسازن، چون اینها رای گرفتن و در این حال یک نوع وابستگی در بینشان دیده میشد. گرچه در ظاهر میگن که ما کدام وابستگی نداریم، مستقلانه عمل میکنیم، اما بدبختانه که امو اخلاق کاریشان نشان میده که اینها متاسفانه زیاد مستقلانه در این حال با مسئولیت و با قاطعیت عمل نمیکنم. دو میاشتی او څلور ورځې ولسمشرۍ ټاکنو ته پاتې دي او تمه ده چې د نوماندانو ټاکنیز کمپاینونه د زمري میاشتې په پنځمه پیل شي. بل خو د ولسمشریزو ټاکنو د امنیتي خوندیتوب طرحه اعلان شوې ده. په دې طرحه باندې کورنیو چارو وزارت، دفاع وزارت، ملي امنیت او د ناټو غوڅ ملاتړ ماموریت له ټاکنو کمیسیون سره په مشوره کار کړی دی او ولسمشرۍ ماڼۍ ته یې ورسولی. دفاع وزارت وایي دا طرحه یې نن کابل کې د ملي دفاع، داخله وزارت، د سرپرستانو، د ملي امنیت د مرستیال، کابل کې د امریکا د سفیر، د ټاکنیزو کمیسیونونو د مشرانو او نړیوالې ټولنې د استازو په ګډه غونډه کې اعلان کړه. دا طرحه درې برخې لري چې له ټاکنو وړاندې، د ټاکنو په ورځ او له ټاکنو وروسته امنیتي مسایلو باندې تمرکز پکې شوی. او لنډه دمه بیرته راځو. د خبرونو دوام. څلور ورځې وشوې چې مزار شریف کې د خصوصي مخابراتي شبکو فعالیتونه په ټپه ولاړ دي. د مزار شریف اوسیدونکي وایي د مخابراتي شبکو د فعالیت بندېدو له کبله ورځنۍ چارې له خورا ستونزو سره مخ دي. دوی وایي له خلکو لاره ورکه ده چې څه وکړي. دا مهال مزار شریف کې یوازې یوه دولتي مخابراتي شبکه فعاله ده چې د خلکو په وینا د دغې شبکې یوازې یو سیم کارت تور بازار کې په زر افغانیو هم نه پیدا کیږي. دا د بلخ پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي د لومړي کال زده کړیال دی. دی وایي کورنۍ بامیانو کې ژوند کوي او د مخابراتي شبکو د فعالیت درېدو یې پر ژوند اغیزه کړې ده. د زده کړیال وایي له خپلې کورنۍ سره اړیکه نه لري. نمیتونم با فامیل به تماس بگیرم و یا از انترنت استفاده کنم چون شبکه ها را قطع کرده. وروسته که د مزار شریف دننه د څلور خصوصي شرکتونو فعالیت درېدلی دی.
د شبکې وروسته تر هغې د چارواکو لخوا وتړل سوې چې شپني فعالیتونه یې بند کړل. اوس مزار شریف کې یوازې یو دولتي مخابراتي شرکت فعالیت کوي. حداقل از طریق ارتباطات تلفنی مشکلات خود را، موضوعات امنیتی و اجتماعی خود را حل و فصل بکنند. ما مسئله استیم مواد درسی که با ما ارسال شده بود اصلا اینترنت وجود نداشت که ما باید را به دست می آوردیم، درس می خواندیم که امتحان امروز ما را سپری می کردیم. شبکه های خصوصی هم باید بسیار منصفانه کار کنند، نه به خاطر یک تهدید کوچک تمام کار خود را لغو بسازن یا غیر فعال بسازن. شرکت های خصوصی تصمیم خود را خودشان می گیرن و او خاطر ما تنها می تانیم تشویقشان کنیم و ایشان همکاری کنیم و تا جایی که ممکن است باعث بهبود وضعیت شویم برایشان، البته در قسمت تامین امنیتشان. بلخ کې د مخابراتي شبکو مسؤلان وایي د طالبانو د ګواښونو له کبله مجبور دي چې شپه مهال فعالیت بند کړي، خو د بلخ چارواکي بیا امنیتي خطر نه مني او د مخابراتي شبکو دا کار د طالبانو سره همغږي بولي. اصلا در داخل شهر کدام تهدیدی که پایه های اینا را کسی تخریب کنه نبود. اینا خود سر گویا که در غرماچ و گویا که در بدخشان و در جاهای دیگه که ما را مورد اصابت قرار میده و یک شخص نامعلوم اینا را تهدید کرده بودن. لدی وړاندې د بلخ د والی ویاند ویلی و د مخابراتي شبکو مسؤلان به طالبانو سره د همغږۍ په تور څارنوالۍ ته معرفي سي، خو اوس وایي په دې اړه د لوړپوړو چارواکو امر ته منتظر دي. خبری ساعت ته تر لنډې دمې وروسته راګرځو. د خبرونو دوام. د ولسي جرګې یو شمېر وکیلان وایي تر هغو چې حکومت ورته د باور د رایې لپاره نمایندان وزیران وروانستی، نو دا جرګه باید د کال منځمهال بودیجه تصویب نه کړي. دا مهال نږدې 15 وزارتونه او څو دولتي بنسټونه د سرپرستانو لخوا اداره کېږي. ولسي جرګې د کال د منځنۍ بودیجې په اړه خپله دوبنۍ رخصتي دوه ورځې وړاندې وځنډوله. اوس د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي تر هغه چې حکومت سرپرست وزیران جرګې ته ورونه استوي، د کال منځنۍ بودیجې ته رایه نه ورکوي. بودیجه معطل قرار داده شده تا زمانی که وزرا بیا به مجلس معرفی شوه. وزیران را واستوي چې دغه سرپرستی چې تر اوسه پورې د سرپرستی د قانون خلاف اجرا شوی دی. که هم حکومت تازه یو شمېرداري جوړی کړي، خو استازي دا د قانون خلاف بولی. هر اداره که قبلا واحد بودجوی نبوده در جلسه عمومی بالادی تصمیم گرفته شود که من حیث واحد بودجوی شناخته نشود و بودجه برش داده نشود. 80% کابینه افغانستان فعلا به طور سرپرست اداره میشه مخالف قانون سرپرستی ها. یک سلس شورای عالی قضا ناتکمیل هست. په ورته وخت کې د ولسی جرګې داری پلاوی وایی حکومت د نه وزیرانو په اړه معلومات جرګې ته ورستولی دی. د نه وزیرانو اسناد کمیسون تر رسیدلی دی. 15 کمیسونونه په دې اړه باندې صلاحیت لري زر تر زر د دې اسناد طی مراحل کې. اوس مهال نږدې 15 وزارتونه او ادارې د سرپرستانو لخوا اداره کیږي او همدا ډول د سولې په چارو کې او د بشر حقونو په برخه کې دوه وزارتونه تازه جوړ شوي دي. د ننګرهار والی وایي دغه ولایت کې داعش ډله له منځه تللې ده. شاه محمود میاخیل زیاتوي دا مهال د ننګرهار یوازې دوه درې ځایونو هغه هم په غرونو کې د داعشیانو وړې ډلګۍ فعالې دي چې ډېر ژر به له منځه یوړل شي. نوموړي دغه راز طالبانو ته هم ګواښ کړی دی که سولې ته غاړه کېنږدې له منځه به یې یوسي. دا په داسې حال کې ده چې تازه دغه ولایت کې 19 طالب او داعش جنګیالي د سولې پروسې سره یوځای شوي دي. نولس طالب وسلوال او یو دایشی ننګرهار کې د سولې پروسې سره یو ځای سول. د ننګرهار سیمه ییز چارواکي وایي دا کسان د ملي امنیت په هلو ځلو له مومندرې، چپرهار، لالپورې او غنیخیلو ولسوالیو څخه د سولې پروسې سره یو ځای سوي دي. په ورته وخت کې دا کسان چې تازه یې ټوپک پر ځمکه ایښی دی او سوله یې کړې ده له نورو ترهګرو هم غواړي چې خپل عادي ژوند ته راوګرځي. زه د خپلو شخصي مشکلاتو په اساس باندې د طالبانو سره یوځای شوی وم. زه خپل شخصي مشکل لرم او په هغې اساس باندې تر نن ورځې پورې تقریبا 13 کاله کېږي چې ما د امارت اسلامي سره کار کولو او تر نن ورځې پورې ټوپک په لاس او یا کله په ناسته او کله په لاسه موږ د دې نظام په خلاف باندې اقدام کړی او کولو ما. او نن چې الحمدلله موږ ته دا مدلله شوله چې د افغانستان
نظام اسلامی نظام دی د عثمان جی طالبانو کماندان د مشفق کال هغه سره پالیتونه کول بمونم خود له پوسټو باندې مملې کولی کله چې امنیت قوتونه لاندې رااله موږ ایسته غوړکی او مسلمان په غرونو ته وختلو د ننګرهار والی بیا وسوالو ته خبرداری ورکوي ک سوله ونه کړي نابود بسی د هغه په صفونه کې جنگیږي هغه باید هم د موجوده حالت نه عبرت واخلي ذکر چې څلور لسیزې جنگ وشو دا جنگ د هیچا په ګټه باندې نه ده او بلخصه هغه کسان چې د ننګرهار دي باید د پردو جنگونه خپلې سیمې ته رانه وړي د بل چا په خاطر ونه جنگیږي د ننګرهار والی وایي داعش ډله دې ولایت کې له منځه تللې ده او زیاتوي د دې وسلوالو وړې ډلګۍ په درې څلورو سیمو کې فعالیت لري چې ضربه له منځه او لاړې سي د داعش ډېر واړه ګروپونه د سپین غره په لمنو کې په درې څلور نقطو کې دي او انشاءالله هغه به هم ختمیږي او د ننګرهار غرب طرف ته هم کافي فشار په طالبانو او داعش دې باندې وارد شوی دی د ننګرهار والی د سیمې له اوسیدونکو هم غواړي چې له ترهګرو ډلو سره د خپلې کورنۍ د غړو له یوځای کېدو مخنیوی وکړي څو ورځې وشوه چې د بادغیس بالامرغاب کې طالبانو لسګونه سرتیري محاصره کړي دي ولسي جرګه کې د بادغیس یو شمیر استازي او د دغه ولایت ولایتي شورا وایي بالامرغاب کې افغان سرتیري د امکاناتو له سخت کمښت سره مخ دي خو حکومت لا هم دوی ته هیڅ مرسته نه ده رسولې دوی وایي وروستیو څو ورځو کې د طالبانو په بریدونو کې ګڼ امنیتي سرتیري مړه او ټپیان دي خو حکومت دوی آن روغتون ته نه دي رسولي د بادغیس بالامرغاب ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو حاکمیت یوازې د دې ملي پوز په دې کنډک پورې تړلی دی طالبانو د بالامرغاب ټولې دولتي ادارې او ترخوا یې د ولسوالۍ بازار نیولی دی او په وار وار پر دې کنډک برید کوي ولسي جرګه کې د بادغیس استازي وایي بالامرغاب کې امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ دی پینځه میاشتې شپږ میاشتې کې جنګ یې د عمل لري ټول ځایونه سکوت کړي کم د اردوی ملي پاتې ده چې هغه هم په حالت کې د مسیره ده شی چې وراشي د هیواد طریقه وراشي نو چې یا عملیات وکړي دا ساحې وسي کړي چې دښمن ته ضربه ورکړي یا راوکړه چې دا دوې خبرې دي که دا رقم حالات موږ دا کم د لاسه ورکوو موږ هڅه کوي په رسنیو کې ته یې اوري تر اوسه خو موږ مثبته نتیجه نه ده لیدلې نو د بادغیس ولایتي شورا بیا وایي وروستیو کې څو تنه امنیتي ځواکونه پر پوستو د طالبانو په برید کې ټپي او وژل سوي دي دوی وایي د امنیتي ځواکونو یو شمیر ټپیان او جسدونه یې سیمه کې دي او څو ورځې وسوې چې روغتون ته نه دي لیږدول سوي در اونجا باید نیروهای حمایت قاطع مداخله بکنه یعنی اگر امکانات باشه از طریق زمین یک قطار به اونجا بره تا بتونن پس ساعت از دست رفتار پس بگیرن و در اونجا سایه حاکمیت دولت بیشتر باشه در غیر از او اگر توجه نکنن و نمود چیزی نیرویی که ما در اونجا از کماندو تا پلیس تا امنیت ملی داریم ما فکر میکنیم که همگی به کام دشمن سقوط میکنه خو د بادغیس سیمه ایز او امنیتی چارواکي بیا بالامرغاب کې د امنیتي ځواکونو کلابندي نه مني د بادغیس امنیه قماندان وایي د ځواکونو سره کافي تجهیزات او خوراکي توکي شته د بالامرغاب از طرف کابل مکمل اکمالات شوي شدن تاسیمه انشالله ما کدام مشکل که دیگه کتی بالامرغاب نداریم کافی مهمات و اشه برشان از طرف وزارت خود شخصا منصب برشان از اوا فرتاف کدن مشکلی نیست یه جب گپای که اصلا هم همشان غلط است که اوی تاعت محصر است چی ولی مشکلات ها اصلا دیشه که نیست با مشکلات ها را در مرکز شریک ساخته روان کال دا بادغیس بالامرغاب ولسوالۍ زلونه د سختو جګړو شاهده پاتې سوې ده د نښتو کې لسګونه سرتیري قرباني سوي او طالبانو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې ده د خپلواکۍ د سلمې کلیزې را رسېدو ته لا ورځې پاتې دي خو کابل ښاریانو بیا پر نڅا او ګوډي پرانونو دغې ورځې ته وار له مخې خوښي پیل کړي د کابل ځوانان وایي خلک نور له جګړو ستړي دي او په هیواد کې دایمي سوله غواړي د نړۍ له ټولو په ناامنه پلازمینه کې خو بیا هم له هیلو او ښې راتلونکي ته په امید ژوند یو شمیر کابل میشتي دلته دا وزیر محمد اکبر خان پر تپه سره راټول سوي دي او دا هیواد د خپلواکۍ د بیرته ګټلو سلمه کلیزه په نڅا او خوښۍ نمانځي قسمی که همه ما شما میفهمید ما شما در آستانه تجلیل از صدمین سالگرد استرداد استقلال کشور هستیم و همه میفهمیم که استقلال افغانستان یکی از عوامل عمده پیوند ملی مردم افغانستان است
د پلازمینی اوسیدونکو وایي هیوادوال ال جګړې ستړي سوي دي او تلپاتې سوله غواړي. هدف آمدن ما در این جمعی است که انشالله بتانیم یک روز یاد بگیریم از اینکه ما وحدت همبستگی ملی بداشته باشیم و خوشحال هستم از اینکه در صدومین جشن استقلال شرکت کردیم. هیوادوال علا سیاسی مشتان غواری چه هیواد لاوسنه گردوده و باسیم. امروز بسیار زیاد خرسند هستم از اینکه تانستم در صدومین جشن استقلال افغانستان شرکت بکنم. هرچند امروز مردم ما به طور کلی در یک فضای سال آرامه زندگی نمی کنند، ولی به امید روزی که ما بتانیم استقلال را به معنی و مفهوم واقعیش تجلیل بکنیم. تمده چی در از مری پا اتویشته ما در خپلواکی در بیر تگرتل و سلم کلیزه که در علمان مانه هم پرانیستل سی. ملي والی حکومت پر راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې د طالبانو د ګډون د امکان هرکلی کړی دی. اجرایه رئیس وایي طالبان له افغان حکومت سره تر هغه خبرو وروسته کولی شي چې راتلونکو ټاکنو کې هم برخه واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان لومړي وزیر ویلي د افغانستان ولسمشریزو ټاکنو کې باید د طالبانو په شمول ټول لوري شریک وي. عمران خان د امریکا د سولې انسټیټیوټ ته وینا کې دغه راز ټینګار کړی چې پاکستان ته له ستنېدو وروسته ولسمشر غني سره خبرې کوي او طالبانو سره به هم وویني تر څو دا ډله افغان حکومت سره خبرو ته وهڅوي. په همدې تړاو راسره د مشرانو جرګې غړی ګل احمد اعظمي سټوډیو کې دی، بحث ورسره لرو. ستړي مشي، په خیر راتلئ. مننه اعظمي صاحب، څنګه درته ښکاري؟ آیا رښتیا هم ټاکنو نه مخکې طالبان یوې هوکړې ته نږدې کېدونکي دي، لکه څنګه چې امریکا وایي، لکه څنګه چې عمران خان وایي چې زر زر باید هوکړې ته ورسېږو تر څو هغو په ټاکنو کې برخه واخلي؟ د لوی خدای په نامه، یو خو د افغانستان خلک هم د جګړې نه ستړي سوي. هره ورځ دا وجل، هر ورځ دا شهیدان، زخمیان، دا د افغانستان خلکو ته نور قطعا د زغملو وړ نه ده. دا اوس چې زه ستاسو سره دلته سټډیو کې راغلم، د بېلګې په توګه د افغانستان یوه سیمه یادوم، فراه ولایت، چې زه یې د خلکو استازیتوب کوم د افغانستان په سنا کې، دا نن څو جنازې هلته خاورو ته وسپارل. همداسې د افغانستان په هر ګوټ کې، نو موږ هیله مند یو دا اوس افغانستان نظر و هر بل وخته هم نړیوال اجماع ته رسېدلی، هم سیمه ایز اجماع ده، او هم دننه د افغانستان عام خلک سوله غواړي. خو متاسفانه چې نړیواله اجماع بهتره ده، سیمه ایز اجماع بهتره ده، خو دننه په ملک کې یو تعداد افراد و اشخاص چې د جګړې په دوام کې خپل منفعت ویني، هغوی لا هم خندونه. یو بل خبره، طالبان وایي زمونږ سولې ته دومره بیړه نه ده، نم ټاکنو ته لکه دغه بیړه خو د امریکا ده چې وایي چې ټاکنو نه مخکې باید سولې یوه هوکړه وشي. معنا دا چې د هغوی هم ورته تابعیت دومره زر نشته. طالبان هم اوس زه فکر کوم دې هوکړې ته رسېدلي چې نور جګړه د پوځي لاره د حل نه ده د افغانستان. امریکایان هم د پاکستان سره د اخیر خبرې چې مثلا د امریکای ولسمشر د پاکستان د صدر اعظم سره وکړه، او د پاکستان صدر اعظم دوی ته ډاډ ورکوي، اطمینان ورکوي چې خپل تاثیرات چې موږ پر طالبانو باندې لرو، ولې د طالبانو هغه مطلق تاثیرات د پاکستان پر دوی باندې شته، نو د دې څخه معلومیږي چې دا جګړې ته د پای ټکی باید پریښودل سي او پریښودل کیږي. خو د افغانستان د خلکو ګډون په ټول ټاکنو کې دا ډېر یو حتمی خبره ده، باید د افغانستان ټول خلک ګډون وکړي. تاسې وګورئ، یو ولایت چې مثلا یو میلیون کسان نفوس لري، حد اقل 200 زره ګډونوال باید په ټول ټاکنو کې ولري، په دې ولسی جرګې په ټول ټاکنو کې شل زره نفر ګډون وکړي. دا یو ولایت نه، دا خو د خلکو ګډون نشته، نو دا د دیموکراسي هم په ګټه ده، د ولسواکي هم په ګټه ده چې سوله راسي او ټول ټاکنې وسي. یو بله خبره ده، طالبان ټول ټاکنو ته ځي افغان حکومت سره، یا ټول ټاکنو نه وړاندې چې راشي بیا لاړو شي ټاکنو ته؟ په دې شیانو هغوی باور لري؟ زه فکر کوم چې د نن ورځې طالبان د شل کالو مخکې طالبان نه دي، ولې هغه شیان چې مثلا په هغه وخت کې د ټولنې ته چسپ درلود، نړیوالو ته چسپ درلود، اوس نه نړیوال ته دا شی د قبول دي، نه هم افغانانو ته. چا به داسې فکر کول چې په داسې یو نظام کې مثلا
دیش کال مخکی یا وایم کال که چنین مجاهدین راغله چه داد تصور نکول چی بیا با دسی او سیستم و نظام راسی چی با خلقی وسی پرچمی وسی مجاهد وسی طالب وسی هاگ لیبرال که دخات نراغری وسی فریا و چه تلاندی پیو حکومت کی وسی سنگ دشلو کال پخوانی طالبان ندی دا خبر تا سنگ کوی تروز اپوری که بدل شوی و خود دوی پلیگو که با خزی کارش شوی دوی سر با دکتران انجینران داخل کارش شوی دوی با پجگرک کم تیتوال راغله و داغشان خو معلوم شوی وچ سر وایی چی ولی دوی اما غبخانه فکر نده شل کال مخ که طالبانو مشر چا تصویری نو دیدنی چی سوک دی نن تاسی گوری مسکو که دوی جی ویده تصویر فرق بپکر آقلی نه نور خود دوی وایی چی منگا اخبال حکمات رازی را روان دی مسکو که دوی گردون تاسولی دی وزلی را قطر که در ناسی تاسولی دی بل تاس بهتر معلومه ده چی در نریواری طولنی فشارون اگه اخبال تاثیرات داری دوی همیشه با وایل چه دامو اصول دی دامو قوانین دی اما نن دوی اعتراف کهی چه افغانستان تنها پا طالبانو باندی نسی داره که دایی مو طول سیاسی نور پارتیو تا سیاسی شخصیتونو تا سیاسی گندونو تا نن دوی در شدو سرکشینی پا قطر که کشه نسته در شدو استازی و چو کسان مخامخ دامو معلومیجی چه فرقی خو کردی خو پا هر صورت باندی زپده باید دادسم دا افغانستان هر وګړی په دې ډاډه سي چې دا صلح هم ضمانت لري او هم نظارت لري او دا بهرنیان کولی سي. عمران خان طالبان هڅولی شي چې ټاکنو نه مخکې دا د سولې پروسه چټکه کړي او افغان حکومت سره مکینی کاملا د افغانستان د جګړې یو اړخ زموږ ګاونډي دي خاصتا پاکستان صحیح. پاکستان خپل تاثیرات لري نه تنها د اوس نه د طالبان د وخت نه حتی په دې څلویښتو کالو کې د سړې جګړې په وخت کې پاکستان خپل تاثیرات په دا ټولو جهادي رهبرانو درلود کورونې هلته وه هستوګری هلته وه اقتصادي امکانات ټوله تنظیمونه هلته وه په دې طالبان هم دوی خپل تاثیرات لري دا اوس د طالبانو هغه هستی چیرې دي رهبري د کوم ځای ځي په کوم پاسپورت ځي بنان خپل تاثیرات لري پر پاکستان امریکې تاثیرات لري پر طالبان و پاکستان تاثیرات لري نور ممالک چې خپل تاثیرات لري دا هم افغانان ته معلوم ده هم پاکستانیان ته معلوم ده هم نړیوالو ته معلوم ده خلیزاد کابل ته راغلی دی او امریکا نه وروسته به بیا عمران خان افغان حکومت سره خبرې کوي هغې نه وروسته به طالبانو سره هم د بیا ویلي چې کیدای شي ورسره وګورمه معنا دا ده چې سولې ته څومره ورنږدې شوي سولې ته ډېر نږدې شوي وو نظر هر بل وخته مخکې دا تاثیرات تاسو وویل د امریکا حکومت د افغانستان پر حکومت خپل تاثیرات لري کې نه لري بله ټول تسلیحات اکمالات نو پر طالبانو باندې هم پاکستان چې د دوی حامید خپل تاثیرات لري زه په دې انیم چې کدا ځل د سولې هلې ځلې دا ابتکارات چې سیدی د خلیلزاد چې دا اوس هغه اقدام کړی نتیجې ته ونه رسیږي افغانستان کې به دا جګړه دومره بیا د افغانستان د خلکو نه قربانی واخلي چې بیا ټولول ډیر مشکل دی نو اوس نړیوال منطقه افغانان ټوله دې لیوالتیا لري چې دا جګړه باید ختم سي غیر داسې یو محدود کړیو چې هغه خپل مخکې چې مې درته وویل چې خپل ګټې په دې جګړې کې ویني او هیله مند یم دا کسان که هم د افغانستان په حکومت کې دي هم که د افغانستان د حکومت په مخالفینو طالبانو کې دي دا هم نړیوال دا باید تجرید کی او د افغانستان خلک هم ډیر زیاتونه لري کی کور ودان د سنا جرګې غړی ګل احمد اعظمي خدای مراوله اوس هم لنډه دمه کوو تر دمې وروسته خبرې سات دوام کوي بهرنیو خبرونو ته ښه راغلی جاپان او سویلي کوریا تور لګولی چې روسیې مو دوه ځله هوایي حریم مات کړی دی د سې شنبې په ورځ روسیې او چینایي جنګي الوتکې په ختیځ آسیا کې خپلې لومړنۍ هوایي مانورۍ پیل کړي خو دې کار سیمه کې د خطر زنګ کړنګولی او د جاپان او سویلي کوریا مخالفتونه یې پارولي دي بلخوا روسیې ویلي چې دا خبر ردوي چې ګواکې د جاپان او سویلي کوریا هوایي حریم ته یې جنګي الوتکې ورداخلې شوي دي د سیشن دی پر ورځ تر هغه وروسته چې د روسیې او چین جنګي الوتکو د جاپان د سمندر او د چین د سویلي سمندر پر سر الوتنې وکړې د سویلي کوریا جنګي الوتکو تر اتیاو زیاتې ډزې وکړې څو د روسیې او چین جنګي الوتکو ته خبرداری ورکړي چې د سویلي کوریا هوایي حریم یې نقص کړی دی
سیول وای چې په سویلی کوریا کې روسی چارواکي د کوریا له هوایي حریم نه پر سرغړونې خوښ دي. په سویلی کوریا کې د روسیې سفیر وایي چې دا پیښه خوښنوونکې ده. هغه په دې باور دی چې باید په دې تړاو څېړنې وشي، خو روسیه د سویلی کوریا د هوایي حریم د نقض کولو تور ردوي. زموږ پر الوتکو د خبرداری لپاره د سویلی کوریا د جنګي الوتکو له لورې د ډزو په تړاو رپورټونه ناسم دي. که روسي پیلوټانو کوم خطر احساس کولای، له ځان پرته یې هغه ته ځواب ورکوه. پر هغو ټاپوګانو چې سویلی کوریا وایي هوایي حریم یې نقض شوی دی، جاپان هم د مالکیت ادعا لري او له همدې امله توکیو هم وایي چې له هوایي حریم نه یې سرغړونه شوې ده. د تاکشیما پر ټاپو د جاپان د مالکیت ادعا ته پام سره د سویلی کوریا څرګندونې د منلو نه دي. موږ له سویلی کوریا غواړو چې د دوو خبرو له تکرار نه ډډه وکړي. د دوه کېدو ټاپوګان چې د سویلی کوریا تر واکمنۍ لاندې دي، د جاپان په سمندر کې موقعیت لري او جاپان چې دا ټاپوګان د تاکشیما په نوم پیژني، پرې د مالکیت ادعا لري. د اقتصاد له ډګره خبرې دا دي چې د ملي تدارکاتو کمیسیون د ولسمشرۍ نمایندانو لپاره د 100 زیري موټرو د کرایه کولو وړاندیز منظور کړی. د ملي تدارکاتو ادارې مسؤلان وایي دوی اړ دي چې د ولسمشرۍ نمایندانو او د هغوی مرستیالانو ته د 145 میلیونه افغانیو په کرایه زیري موټرې ونیسي. بلخوا نمایندانو لپاره په دومره ډیرو پیسو د کرایې زیري موټرو رانیولو خلک په غوسه کړي دي. د ملي تدارکاتو اداره وایي چې د تدارکاتو کمیسیون په وروستۍ غونډه کې د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره د 500 غروالو موټرو او 500 هایلکس موټرو د کرایه کولو وړاندیز منظور کړی دی. گزارش هیئت مشترک از نهادهای امنیتی و اداره تدارکات ملی که اینا یک هیئت تشکیل شده بود بر بنیاد حکم رئیس جمهور به منظور کرایه‌گیری موترهای زیرهی و موترهای عادی برای کاندیدای انتخابات ریاست جمهوری که در نتیجه پیشنهاد هم از طرف کمیسیون تدارکات ملی منظور شد. دا وړاندیزونه له نیوکو سره هم مخ شوي دي. د کشوری که معتقد به مردم خود باشه و حالت کشور خود درک کنه، از بین مردم آمده باشه، هرگز به خود اجازه نمیده که چنین مصارف بکنه. خریداری های موترهای زرهی برای کاندیداها و برای یک تعداد اراکین بلند رتبه دولتی از بودجه ملت و از داروی ملت یک ظلم از بالای مردم افغانستان که امروز مردم بیکار هستند، فقیر هستند، نادار هستند. د 500 غروالو موټرو پر کرایه کولو سربیره د ملي تدارکاتو کمیسیون د 15.4 میلیون ډالرو په ارزښت د 500 غروالو موټرو د پیرلو وړاندیزونه چې ډیری د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکۍ دلیل لوري شوي دي هم منظور کړي دي. تیر کال هم د دغه کمیسیون لوري د 500 غروالو موټرو پیرل منظور شوی و. د ستاندرد ملي اداره کې د ودانیزو او نورو توکو د کیفیت د چک لپاره په 1 میلیون ډالرو جوړ شوی لابراتوار پرانیستل شو. د مالی وزارت سرپرست په دې تړاو مراسمو ته وویل د ودانیزو توکو د کیفیت د چک امکاناتو نشتوالي له کبله هیواد ته د بې کیفیته توکو واردات ډیر شوي دي. بلخوا افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازی وایي افغانستان کې د توکو د کیفیت د چک لابراتوارونو ډیریدا د قانوني سوداګرۍ ودې ته لاره پرانیسي. د ستاندرد ملي ادارې د ودانیزو توکو د کیفیت سنجولو او میټرولوژي لابراتوارونه د اروپایي ټولنې په مالي مرسته او د سوداګرۍ د نړیوال مرکز په تخنیکي همکارۍ جوړ شوي دي. د دغو لابراتوارونو جوړیدل د سوداګرۍ په نړیوال سازمان کې د افغانستان د مکلفیتونو یوه برخه ده چې د وارداتي او صادراتي ودانیزو توکو پر کیفیت د څارنې لاره هواروي. اگر مواد بې کیفیت نه، یک تعمیری که برای 30-40 سال ساخته میشه امکان داره و چند سال از بین بره، یک تعمیر و سرکی که برای 30 تا 50 سال ساخته میشه امکان داره یک وقتی کم از بین بره. اخواد اروپایی تونی سفیر وایی چی دا لابراتوارونه با دا کیفیت دا سنجولو او دا تصدیق پانو دا ویشلو لاری مرسته بکری چو دا افغانستان تولیدات دا نرهی بلا بلوی بادونو تا برانی شیب. مون اوز دا زمکی او هوا او دا وسپنی دا پتلی و لاری اقتصادی دا حلیزونه لرو چی زیادی گیب خودی لپاره چی طول ظرفیتونه پا کار واچو تاسو ارتیا لره چی داست تولیدات و داره چی پا کردن او بهر منون کی بیب. مارکیټ څخه د تفتیش او نظارت په برخه کې هم زموږ فعالیتونه ډیر ژر پیل سي تر څو د کیفیت لرونکو او بې کیفیت محصولاتو ترمنځ توفیر وسي او هغه محصولات چې د انسانانو صحت او چاپیریال ته زیان رسوي د هغوی د تولید او توریت څخه مخنیوی وسي.
د ایسای او معلوماتو د ادارې د شمیرو لمخي افغانستان په کال کې د شاوخوا 1 میلیارد ډالر په ارزښت اوسپنیستو کې او ودانستو کې واردوي. د ملي سټانډرډ ادارې په تیرو 1300 کلونو کې د دغو توکو د کیفیت سنجولو لپاره لابراتوارونه نظرل، که څه هم دغه اداره توانېدلي چې په بېلابېلو برخو کې 5650 معیارونه وټاکي. د مخابرات او ټکنالوژۍ وزارت کورونو او دفترونو لپاره د انټرنیټ بای 8.15% ارزانه کړي. د دې وزارت سرپرست وای له دې وروسته به د افغان ټلیکام هر شرکت ته 1 MB انټرنیټ په 80 ډالر ورکوي، حال دا چې پخوا دا بیه 90 ډالر وه. په همدې حال کې د افغان ټلیکام مشر د زیربناو نشتوالی، امنیتي ستونزې او د مخابراتي شبکو لوړ لګښتونه هیواد کې د انټرنیټ د بایو د لوړوالي اصلي علتونه بولي. د مخابراتو وزارت پروسه کال افغانستان ته د انټرنیټ د صادرونکو هیوادونو د انټرنیټ په بیه کې د کموالي خبر ورکړ. خو ویل که چیرې خصوصي شرکتونه حاضر شي چې د خپلو خدمتونو بیه کمه کړي، د انټرنیټ له نویو بیو به ګټه پورته کړي. د افغان ټلیکام د شرکت د پیرلو د تړون له بدلون وروسته د انټرنیټي خدمتونو بیه کمه شوه. اوس تمه کیږي چې هغه خصوصي شرکتونه چې له افغان ټلیکام شرکت نه انټرنیټ پیري هم د انټرنیټي خدمتونو بیه ټیټه کړي. امروز هموطنان عزیز، اینترنت را که شما به 96 دلار در خانه ها و دفاترتان استفاده می کردید، بعد از این می تونین به 60 دلار استفاده کنین. او خود افغان تلکام شرکت د مخابراتي بیخ بناو نشټوالی او د پرا بریښنا نشټوالی په یواد کې د انټرنیټ خدمتونو د بیو د لوړوالي لامل بولی. په خانه های مردم انټرنیټ میره، انټرنیټ بسیار ارزان که پارالوی 3G 4G شما در خانه اینترنت داشته باشین. DSL جوابگوی نیازمندی امروز نیست. ما تکنولوژی FTTX یا فایبر به خانه را روی دست داریم. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د شمیرو له مخې اوس مهال په هیواد کې د افغان ټلیکام پر دولتي شرکت سربیره 12 کوچني او منځني شرکتونه د انټرنیټي خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې فعالیت لري. فرحان یوسف زید ولسمشر په امر د کرکټ بورډ نوی عمومي مشر ټاکل شوی. تر دې وړاندې دا دنده د عزیز الله فضلي پر غاړه وه او د بورډ اجرایي رئیس هم څه موده مخکې بدل شوی. عزیز الله فضلي تیر کال د عاطف مشل پر ځای د کرکټ بورډ عمومي رئیس ټاکل شوی. د ولسمشر غنی د فرمان له مخې فرحان یوسف زید د هیواد د کرکټ بورډ د نوی رئیس په توګه ټاکل شوی دی. تقرر فرحان یوسف زید و رئیس عمومی کرکت بورد افغانستان به عوض عزیز الله فضلی منظور است. از لحاظ انفراستراکچر و زیربنا، امکانات، انگیزه، نه تنها به تیم ملی و حتی به گراسروت و همه ما زمینه مساعد بکنیم که دستاوردهای مزید انشاءالله نصیب ما خواهد بود. د هیواد د کرکټ بورډ نوی رئیس وایي چې د هیواد په کرکټ بورډ کې به بنسټیزې سمونې رامنځته کړي او په دې بنسټ کې به پر تخنیکي ستونزو غور وکړي. باید نورم کار وکړو، خصوصا د ګیمونه روان دي، د ایشا ورلد کپ دی، د ورلد کپ T20 دی، په دغه مسایل موږ خپل کارونه شروع کوو په خیر. د هیواد د کرکټ بورډ نوی رئیس په داسې حال کې ټاکل کیږي چې د کرکټ په نړیوال جام سیالۍ کې د هیواد د کرکټ د ملي لوبډلې کمزوري لوبېدل د هیوادوالو له نیوکو سره مخ شوي وه. د فوټبال فدراسیون سرپرست یوسف کارګر او د همدې فدراسیون سرپرست سرمنشي فضل شهاب د فوټبال د آسیا کنفدریشن دایمي غړیتوب ترلاسه کړ. د آسیا فوټبال کنفدریشن له 2019 نه تر 2023 پورې خپل دایمي غړي تازه اعلان کړي چې د یوسف کارګر نوم یې د دې کنفدریشن په مسلکي کمیټه او د فضل محمد شهاب نوم یې د تفتیش او پلټنو کمیټه کې ورکړی دی. د آسیا د کنفدریشن لخوا دا دوه افغانان د 2019 کال د اپریل د 23 د ورځې دیر شوي مکتوب په اساس د کنفدریشن دایمي غړي اعلان شوي دي. او د افغانستان د فوټبال 14 کلن ملي لوبډله آسیایي سیالیو کې د ګډون لپاره تاجکستان ته ولاړه. ټاکل شوی چې CAFA یا مرکزی آسیا د اتلولۍ سیالۍ د اسد له 4 تر 10 پورې د تاجکستان دوشنبه ښار کې وشي. دې سیالیو کې افغانستان، قرغزستان، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان برخه اخلي. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وخت په الله وسپارم. هر چېرته چې هستئ الله.